ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی چې کله الله تبارک وتعالى جنت او جهنم جوړ کړل دای پیدا کړل نو الله تبارک وتعالى جبريل علیہ الصلوۃ والسلام ته حکم وکړو وی جبريل لاړ شه د جنت تماشا وکوي ګوره نو جبريل علیہ الصلوۃ والسلام جنت ته لاړو نو جنت وکړو او داغه نعمتونه او داغه خوشحالي ولیدلې نو چې واپس راغې الله تبارک وتعالى تینا تاسو کو جبريل جنت څنګه وو نو جبريل علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی الله تدې جنت متعلق چې چاته خبر ورسېدو نو هغه بخامخا د جنت لپاره تیارې کړي ته بزان را رسي داسې نعمتونه چې چا وریدل نو ضرور بزان د جنت لرا رسي ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای حدیث قدسی دی الله تبارک وتعالى فرمای وای د مؤمن د پاره چې ما په جنت کې کوم نعمتونه تیار کړی دي تر اوسه پورې سترګو لیدلې نه دي وګونو اورېدلې نه دي او د یو انسان په تصور کې داغه خیال هم نشي راتلی د انسان په ځوړ کې داغه تصور او خیال هم نشي راتلی داسې نعمتونه الله تبارک وتعالى د مؤمن د پاره په جنت کې تیار کړی نو جبريل علیہ الصلوۃ والسلام فرمایلی الله دا کم نعمتونه چې په جنت کې دي کم انسان چې د دې نعمتونو نه خبر شونه ضرور به د جنت ته ځان را رسي بیا ورته الله تبارک وتعالى فرمایلی جبريل لاړ شه د جهنم تماشا وکړه جهنم وینا جبريل علیہ الصلوۃ والسلام لاړو د جهنم ننداره وکړه او د جهنم هغه ووري ولیدو د جهنم هغه بړکای ولیدله د جهنم هغه غصه ولیدله داغه عذابونه ولیدل چې واپس راغی الله د دې جهنم متعلق چې د چا وګونو تم د دې خبر ورسېدو چرته به د جهنم تغرانش چرته به د جهنم ترانش بیا ورته الله تبارک وتعالى او فرمایلی جبريل اوس لاړ شلک بیا د جنت تماشا وکړه ځکه دا جنت چې دا ډېر خيسته ما تیار کړی ډېر ښکلی ما تیار کړی دی خو دې جنت ته به راځي خلک څنګه د دې د راتلو هغه اسباب ورشه وګوره چې د جنت ته به سړی څنګه راځي نو جبريل علیہ الصلوۃ والسلام لاړو او چې کوم اسباب دي د جنت د تلو کم اعمال دي د جنت د تلو کم تکلیفونه برداشت کول دي د جنت لپاره چې هغه ولیدل کنه او واپس راغی وی الله د جنت ته څوک نشي راتلی کو څوک راځي صرف ستا پر رحم براسي د جنت ته راتل ډیر مشکل دي ځکه چې د جنت ته راتل په تکلیفونو باندې دي په مصیبتونو باندې دي څه تکلیفونه د شریعت دي او څه تکلیفونه اسی په انسان باندې راځي لکه مونږ کول د ورځې 15 ټیمه رابو چې ته ګران کار دی کنه غرمه خلک خوبونه کوي ته په غرمه کې پاسیم جمعه ته منځل راځي لاندې شپې دي خوب به لا پوره شوی نه بیا به منځل پاسي په جمی کې یخ شپې د سحر منځل به پاسي مسجد ته راځي سخت ګرمي به وي تګي به وګي به خروجه به نيسي دا تکلیفونه نه دي روجه به نيسي دا رنګ بدني تکلیفونه په انسان باندې ډېر شي راځي کنه تبه دا ټوخه ده بل مرز ده غریبي ده بل مرز ده دا تکلیفونه په انسان راځي نه مدام ګره د جنت لپاره یو ذریعہ د په انسان باندې دا تکلیفونه راتله ها لکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای د یو انسان د پاره الله تبارک وتعالى په جنت کې ځای جوړ کړی وي د جنت د پاره پیدا کړی وي خو د په خپل عمل باندې دغه ځای ته نشي رسیدي الله دله مقام مقرر کړی په جنت کې خو د عمل داسې چې د هغه ته په دې عمل باندې ځانو نشي رسولې نو الله تبارک وتعالى په دې باندې تکلیفونه راولي مصیبتونه پیراولي نو په هغه تکلیفونو او مصیبتونو سره الله دغه ګناونه ختم کړي د درجه په اوچت کې دغه درجه په سکی اوچت کې نو الله په دې تکلیفونو سره دغه ځای ته ورسي او دا کم تکلیفونه کم مصیبتونه دي چې کله په انسان باندې مصیبت راغې تکلیف پیراغې د په دغه ټیم کې بد ردی نه ویلې دا الله ناشکری نه کوله بس وی الله دا غریبی مستاده طرف نه ده بس الله دا مصیبت مستاده طرف نه دی الله دا مصیبت را له په شفا باندې بدل کا الله دا غریبی را په مالداری باندې بدل کا روایت خرازی د انسان په لاس کې غنه لاړ شي غنه کنه په دې ورتم الله اجر ورکي په دې ورتم الله اجر ورکي چې دته تکلیف میلاو نو کله چې جبرئیل علیه السلام هغه مصیبتونه وکتل هغه تکلیفونه وکتل چې دا تکلیفونه به برداشت کوي هله به جنت ته ځي
ځکه حدیث مبارک کې راځي وای جنت الله په تکلیفونو باندې پټ کړی دی. حدیث مبارک راځي نبی علیہ السلام فرمایي خبردار دا الله سودا پر ګران ده، دا الله سودا صدا ګران ده، دا الله سودا ارزان نه ده. جنت ګټل دي آسان کار نه، تکلیف په برداشت کوي. زموږ استاد به فرمایي دا صدلون خو خیرات خو نه ده چار سړی دی ورته ځي، تکلیفونه به برداشت کوي. نو جبرئیل علیه السلام چې هغه تکلیفونه وکتل کنه او واپس راغی وی الله دې جنت ته تل ګران دي، صرف ستا پر رحم به ورته خلق سي. بیا ورته الله تبارک وتعالى فرمایي اوس لاړ شه د جهنم د تلو اسباب وګوره چې د جهنم ته خلق د کوم عملونو د وجه نه ځي. نو چې جبرئیل علیه السلام لاړو او جهنم یې وکتو نو جهنم په مزو کې پټ و. جهنم پس کې پټ و، په مزو کې پټ دی. ځکه چې عیاشۍ دي، خوشحالۍ دي، بدکارۍ دي، غلا ده، زنا ده، بل عمل دی بل عمل دی، ټول خوشحالۍ. ګناه خو د هر انسان زړه غواړي کنه، د هر انسان زړه ګناه غواړي، خو ځان به د ګناه نه بچ کړي. نو چې ستا زړه سمړي او هغه کوي خپل مرضي کوي او ځان خوشحالۍ په دنیا کې، نو چېرته به ځي؟ جهنم ته به ځي کنه. نو جهنم تش په خوشحالو کې پټ شوی و. چې جبرئیل علیه السلام واپس راغی وی الله دې جهنم نه ځان ساتل ډېر ګران دي، دې نه ځان ساتل ډېر زیات ګران دي، ورنه اکثر خلک هم دې جهنم ته راځي، دې جهنم ته به داخلېږي. الله د دې وجې نه په دین اسلام کې به تکلیفونه برداشت کوي. دا تکلیفونه ستا د اوچتوالي دپاره دي، ستا د ګناهونو د ختمولو دپاره دي. حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي وای د ټولو نه زیات تکلیفونه الله تبارک وتعالی په دنیا کې پیغمبرانو ته ورکړي دي، پیغمبرانو ته ورکړي. او بیا چې پیغمبر ته څوک څومره زیات نږدې وي دومره به تکلیفونه زیات راځي. څومره چې پیغمبر ته څوک نږدې دومره په هغه باندې سوي تکلیف زیات وي. الله نو تکلیفونه به راځي، مصیبتونه به راځي. بعضې خلک داسې کنه مونږ ته ټلیفون وکړي وایي مولي صاحب چې مونځ او دس مې نه کوه ښه بېکاره ګرځېدم نو هر کار مې سم و، اوس مې وظیفې شروع کړه مونځ او دس مې شروع کړه یو کار مې څه مې نه خوري. داسې وي پکې اکثر خلک که نه وظیفې هم کوم منځونه هم کوم او نور فاسقان فاجران دي د هغې کار په بره روان دی او زما هغه په ښکته را روان دی. نو زه ورته وایم الله تبارک وتعالی درنه په دې مصیبتونو باندې کوم ګناهونه چې دي کړي هغه درنه ختموي که نه، هغه درنه ختموي. ستا دپاره الله په جنت کې ټکانه مقرر کړې ده، ځکه خو ته دیندارۍ ته راواړولې. اوس په دې دیندارۍ کې به مصیبتونه راځي چې کوم ګناهونه شوي چې د هغې کفاره درله په دنیا کې درکړې شي او الله تبارک وتعالی به ستا درجې اوچتې کړي، دغې مقام ته دې ورسوي. نو ان مع العسر یسرا، ان مع العسر یسرا. د دین اسلام دپاره چې چا سختي برداشت کړې ده که نه نو د هرې سختۍ سره بیا څه دي؟ خوشحالۍ دي. د هرې سختۍ نه وروسته بیا خوشحالۍ دي. و د دین اسلام د پاره دا چې د دنیا د پاره ته تکلیفونه برداشت کړه بیا و چې وروسته به خوشحالي راځي. د دین اسلام د پاره د شریعت د پاره چې چا تکلیف برداشت کړي الله تبارک وتعالی بیا خیر ورځ راوستي دي. تر صحابه کرامو ژوند ته وګوره کنه. د نبی علیه الصلاۃ والسلام یو صحابي دی سلمان فارسی رضی الله تعالی عنہ، دا د اصفهان اوسیدونکی و. اصفهان دا په ایران کې یو علاقه ده د هغې اوسیدونکی و او د یو غټ جاگیردار د یو مالدار سړي زوی و، جیداد هم ډېر و او پلار یې مذهبي سړی هم و. اصل کې پلار چې و نو مجوسي و. مجوسي هغې چاته ویلی شي چې د اور عبادت کوي. اوس هم په دنیا کې څه خلک شته د اور عبادت کوي، بس د هغه نګراني دی چې اور چېرته مړ نه شي نو د قیامته پورې هغوی د خپل اور بلوي، هغه مړ کېدو ته نه ورکوي او د هغې اور عبادت کوي. نو د ده پلار مجوسي و، په خپل مذهبي کارونو کې دومره مخکې و چې د دوی کومه اتشکده وه، د دوی چې کومه عبادت خانه وه د هغې مشر د ده پلار و. هغې اور نګراني به د ده پلار کوله، دومره پکې مخکې و. بهر جاګیردار سړی پلار و. نو دی به پټي و جیداد و هغې ته به تو راتله سلمان فارسي رضی الله تعالی عنه. په دغې وخت کې حق دین چې و صحیح دین هغه دین عیسوي و، عیسایت و، د عیسی علیه السلام دین چې کوم دی دا حق دین و. په دغې زمانه کې دی به چې کله خپلو پټو ته تو خپل جیداد ته به تو نو په لاره باندې د هغې یو عبادت خانه وه د عیسایانو، هغوی به پکې عبادت کوو. نو دی به کله کله هغې ته ورښکاره کېدو. بس د هغې سره خبرې اترې شروع شوې. نو ده ورته وویل چې زه خو مجوسي یم، زه خو د اور عبادت کوم. هغې ورته ویل د اور عبادت ولې کوې، د الله عبادت ولې نه کوې؟
دې اور د دومره مده بندګي وکړه دومره وخت عبادت وکړو زه ته دې اور ته خلاص دن نه چې سیزي دې کو سیزي دې نه ډېر وخت ور سره دوستانه پاتې شو پکار دې تا خو نه سیزي کنه ټول مرز عبادت کو دې اور ته خلاص دن نه کوي نه دا خو سیزي کوي دا اصلي عبادت کوي سیزي دې عبادت هم کوي نو عبادت بچاو کوم دې یو الله بندګي وکړه بهرحال دغه خبرې د زړه ته پریوتي نو د عیسایت قبول کو نو بیا به د کور نه د پټو په باندې وته چې زه پټی ته ځم او الته کې هغه د عیسایانو عبادت خانه ته بننه وته الته کې وای عبادت کو پلار په خبر شو چې پلار په خبر شو نو ډیر زیات وخو سلمان فارسی رضی الله عنه ډیر زیات وخو ته ماتم نه ګوري زه د خپل دین مشر یم او تا خپل دین پر بل دین دې قبول کو ډیر زیات وخو حتی در دې پورې چې په زنجیرانو وتاړو چې وای تاړو بهرحال دا عبادت خانه والے ته وایلو چې دلته ما پلار نه پریدي پس طریقې ته خبر ولېګو تاسو مین مرکز تاسو غټ مرکز کم ځای کې دی زموږ غټ مرکز په شام کې دی وی کو چرته تاسو سکسان شام ته تلو ما خبر کړ چې زه سره لاړ شم ته دلته ما پلار نه پریدي ټیک ده یا سه عیسایانو شام ته تلل دته سوال جواب ورولېګل چې مونږ زوګو تر سره مرګري کې روان شه مسلمان فارسی رضی الله تعالی هغه زنجیران مات کړ په هر طریقه چې ځان کولو کو هغه قافلې ته ځان ورسو او لار شام ته ځان ورسو شام ته وتښتېدو چې شام ته ورسېد الته تاسو کو په تاسو کې غټ فادری دلته کم یو دی دا عیسایانو چې کم غټ عالم دغه دلته کم یو دی چا ورته وته نو خو دا دی چې التلال ډیر ضعیف فادری دا خدمت شروع خپل ټوله کې څه ورته وکړه چې پلار مې ډیر مالدار سړی دی او زه د یو مالدار سړي زوی ما خو پلار مې مجوسي دی او زه په دغه باندې مجبوره کړم زه د کور نه را تښتېدلی ما او ما عیسایت قبول کړی دی هغه ورته وایي ټیک ده زما سره به د هغه خدمت کوو زده کړه به یې کوله هغه پادري ډېر ښه سړی و ښه سړی و نیک سړی و ده د هغه خدمت کوو خو بوډا و نو چې کله د هغه د مرګ وخت را نږدې شو د ځنکدن ټایم و بیمار شو نو ده ورته وایي ته خو مرې مړ کېږي او زه خو مسافر یم وطن ته واپس تللی نه شم چې ته مړ شې نو زه به چېرته ځم ما ته خو هم څه لار وښیه که نه نو دغې فادري ورته بیا بل فادري وښو وایي په پلانکۍ علاقه کې زمونږ یو فادري دی او ډېر نیک سړی دی ته به دغه خواله لاړ شي چې زه مړ شم بهرحال دغه پادري مړ شو دوی دفن کو چې دفن کو سلمان فارسی رضی الله عنه خپله کډه کندرې راواغسته روان شو لاړو هغې بل فادري ته ورسېد هغه ته خپله کیسه وکړه چې تا له پلانکي فادري رالېږلی یم هغه مړ دی خو هغه راته چې د خواله به لاړ شي هغه ورته وایي ټیک ده ده د هغه خدمت شروع کړو د هغه نه یې زده کړه شروع کړه خو دا دویم فادري چې و که نه دا ښه سړی نه و سلمان فارسی رضی الله عنه فرمایي دی ټیک سړی نه و هسې په ظاهر کې د ځان نه یو پیر یو نیک رخ کړی و خو یې نورو ډېر دنیادار سړی و پیسې به یې د خلکو نه اخیستلې په څه طریقه یې جمعواري کوله وي ما د ده خدمت کوو دیم بوډا و وي دې رانم په مړ کېدو شو نو ما ورته وایي چې ته خو مرې خو زه به چېرته ځم وایي ده راته درېیم تن یاد کړو چې زه مړ شم هلته به لاړ شي بهرحال دی مړ شو چې دی مړ شو هغې ځای نه روان شوم هغې درېیم پادري له ورسېدم هغه هم ضعیفه سړی و دا خدمت مې کو د هغه هم ټایم د مرګ راغی چې هغه مړ کېده هغه ته مې تپوس وکړو چې ته رانه مرې زه به چېرته ځم هغه راته یوه خبره وکړه هغه راته وي چې زما نه وروسته ته د هېچا خواله مه ځه ځکه زمونږ عیسایت چې دی دا اوس ډېر خراب شوی دی اوس به کې خلکو د ځان نه ډېرې خبرې ویستلي دي اوس داسې یو سړی نشته دی چې زه یې تا ته وښیم چې د هغه خواله لاړ شه ته د هېچا خواله مه ځه خو زه دا وخت داسې اینمه که نه چې د آخرې زمانې د پیغمبر د راتلو ټیم دی موږ د خپلو کتابونو نه معلومات کوو او موږ ته د خپلو کتابونو نه اندازه داسې کېږي چې د آخرې زمانې د پیغمبر د راتلو وخت پوره شوی دی نو ته د هېچا خواله مه ځه د آخرې زمانې د پیغمبر تعالی شروع که زمانه پس سلمان فارسی رضی الله عنه فرمایي هغه به زه پیژنم څنګه دغه فادري ورته تا ته زه 15 علامات ښیم چې دا 15 نښې پکې موجود وي که نه دا به د آخرې زمانې پیغمبر وي کومې وي یو دا چې د آخرې زمانې پیغمبر چې په کومه علاقه کې پیدا کېږي هغه به شګله نظمه کوي تش بیابان به وي شګې به وي شینکې به پکې نه وي یو دا علامت دی وی دویم دغه پیغمبر چې کومې علاقې ته هجرت کوي په هغې علاقه کې به کجورې ډېرې زیات وي کجورې به پکې زیات وي وی درېیم علامت د دې پیغمبر دا دی چې صدقه به قبلوي خو خوري به یې نه خوري به نه او څلورم علامت دا دی چې هدیه به قبلوي هم او خوري به هم او پنځم علامت دا دی چې شاته د ولو په منځ کې به یې مهر نبوت وي دا پنځم علامت دی دا 15 خبرې چې د به اومن تل کنه دا داخلي زمانه پیغمبر دی
سلمان فارسی رضی الله تعالی فرمایي وای دغه فادری مفات شو مونږه دفن کو او زه دغه د خوانه روتم او ځان له مسګړي بيزي واغستې تجارت مو شروع کو چې دا تجارت وکوم او دا ګړي بيزي وسارومه دا شپانه خو ګرځي په هر علاقې ته ډېر رسیدلې کنه نو ګرځم او د خلکو نه معلومات کوم د اخر زمانه پیغمبر پسې بګرځم ګړي بيزي مې واغستې ځان له تجارت هم کوغه مې سره ولې هم په خوش کو په بیابانونو باندې بګرځیدم یو قافله را سره میلو شولا دا غیر مې تاسو کوم چې تاسو د کومه علاقې یې ما ته وی چې موږ د مکی یو ما چې اره دا داسې دې زمانه کې تاسو خبر شوی نه چې چا د پیغمبري دعوه خو به نه کړی یا هم راته چې هغه زموږ په علاقه کې نه کنه زموږ د علاقې سره د پیغمبري دعوه خو کړی او نه کراوته دی ما ته چې تاسو په علاقه کې موجود دی چې او ما چې تاسو علاقه څنګه علاقه ده چې زموږ علاقه خو ته شګی دي نو ته شګی دي شنګي پکې نشته ما جزاء اول علامت خو مونته اول علامت می ومونته بیا مې ورته چې دا پیغمبر څنګه سره دی دا متعلق چې خبرې وکړم زما په ځل کې لګ نور هم رغبت پیدا شو ما ورته چې تاسو ما خپل کړی تر ځان سره بونه زه دې راته چې ولې نه چې کله موږ واپس ځو تاسو سره لاړ شو کنه ما ورته چې ټیک ده بهر حال دې کافلی چې کله واپس کوله ما ته چې موږ خو ذکر سره زی ما چې زر سره زم دې سره مې واپس وکړه روان شوم دا کسان ډېر ظالمانو خطر دا کافلی والا زما سره چې کومې ګډي بيزي وي په لارې دارناغه په زور واغستې اگر انا ارسه واغستل او زين پرې نه خودل ما زين ونی ولما او الته کې منډای ته بوسم په وخت به داوین ځای غلامان خرڅېدلو په منډای ته بوسم تجارت قافله وا ویل ته کې ول چې دا زمو غلام د مونږه خرڅو ما ډېر چې نو ول چې زه غلام نه ما ذات سره ما چا منله او قافله وداغي خبره خلک اورید زما چا نه اوریدله په منډای کې خرڅ کوم غلام رانه جوړ سامان رانه مو غستو غلام رانم جوړ کو خرڅ کړم وی چې خرڅ کړم ډیر زیات مې وچړای یماوی چې الله د بادشاہي ژوند مې پرې خودو د ملکه د نوابي ژوند مې پرې خودو د پلاخ مې پالاکه کې ملکی او نوابي وا او زه راوته دې د پاره چې د اخر پیغمبر تزار ورسم دین حق قبول کما نه خو زه غلام شم زه خو د اخر زمانه پیغمبر تم نشم رسیدې اوس خو دوی خوغه چې ما سره سکرینو ځکه غلام به تختې دیم نشو چې غلام به او تختې نه دغه مرګ به دوی روا غنو وجه به بیا چې کوم ځای به چالان ته کوي وجه دا تختې دې زما غلام دی نو تختې دې هم نشم ځکه کوه تختم بیا خو مرګ ځای دی او ژوند د غلامۍ شو ډیر زیات می جړل الله ته په بهر حال دای کا چا غسته مغه په بل خرج کوم څه ډیر ځایونه خرج شوم تقریبا 15 ځای خرج شوم په اخر کې چې زه چا واغستم هغه د مدینه منورې يهودي هغه واغستم چې هغه واغستم هغه روان کړم ما بوستم وی هغه علاقې ته ورسول ما چې کجوري پکې ډېرې وي ما ورته چې دا کوم علاقه وي چې دا یثرب ده یثرب وی کجوري پکې ډېرې وي نو زه خوشاله شوم ګوره چې دا پیغمبر غزا بدای کو ځکه مدینه منوره کې کجوره ډېره زیاته ده علماء لیکلي دي چې کله حج لاړ شي عمره لاړ شي بیا مدینه منورې ته ځي کنه نو په بس کې چې ناست کنه او کله د کجورو باغات شروع شو د کجورو باغونه شروع شو نو د مدینه منورې حدود شروع کېدو والدي دغه ځنه به درود شریف شروع کی چې کله د مدینه منورې د کجورو باغات تاوري درکنه الله دې مونږ ټول حج عمره لبوزي چې کله د مکې نه ځي مدینه منورې ته نو چې کله د کجورو باغات شروع شو د کجورو ونی شروع شي د دغه ځنه څه شروع کا درود شریف په شروع کوي دا علماء لیکلي صحیح طریقه ده دغه ځنه به درود شریف شروع کوي دغه ځنه بعد مدینه حدود شروع کیږي ځکه نو مدینه منوره کې کجوره ډیره ده نو چې کېدې شي هغه هجرت چې بکی هغه بدازي په هر حال د يهودي سره ومه او هغه لمه زمیدار کوله او دا يهودي را باندې ډیر زیات مېنه ما په ډیر په اخلاص کار کو نه را باندې مېنه ډیر زیاتو ویلیګاو مې په پټو کې مې داغه کار کو په کجورو کې کار مې ولکو په دې کې ناسا پیچغه شور شو په مدینه منوره کې زه لګ ودرېدم چې دا شور د څه شي دی وی تاسو مې وکړو چې ولې دا خلک سره راوته دا شور او دا غوغا سره جوړ شو وی چې د اخر زمانه غ پیغمبر چې کنه هغه د مکې نه مدینه منورې ته هجرت وکړ ا پیغمبر د مکې نه مدینه ته راغی بما وی چې ځه الله تبارک وتعالى غدوم علامتهم پورکو دمن پورکو وینا غالم خپل مالک لره مالک ته وی چې مال لګي کجوري نه راکای غلام دکنه ما ته چې مال لګي کجوري نه راکای زره دغه سړی خو لازم ځان سره لګي کجوري ورسمه یا غراته وی چې وای نه کجوري والته کنه دې ځان سره می کجوري واغست یوامي غست اعلان دغه پیغمبر خواله چې ورسېدم امام ته کجوري مخې ته کې خو دي
ما ته چې سلمان فارسی ما د فارس اوسیدونکو هم خدل ته غلام یم ما ته چې دا کجوري د سدي ما ورته چې دا مې تاسو له صدقه راوړې ده نبی علیہ السلام رانه واغسته قبول کړي خو مرګره ته چې لکه وخورئ تاسو وخورئ ما ته چې تاسو چې سلمان موږ پیغمبران صدقه نه خورو موږ پیغمبران صدقه او درې علامت خو پوره شو موږ پیغمبران صدقه نه خورو ویرالما بیا د مالک خواله د سورې پس مې ورته چې مال لګي کجوري نه راکه ځال ته ورزم چې واله کنه بیا مې کجوري واغستې چې واغستې بیا دغه پیغمبر خواله ورلم ما ته کجوري کې خو سلمان سری ما ورته چې کجوري مې راوړې دي خدا تاسو قبول کړئ نو ما ته چې د څه کجوري دي ما چې دا مې سي هدیه راوړې تاسو لره نبی علیہ السلام ته خپل اول واغسته او خو بیا مرګ ته چې لکه وخورئ هدیه وخوړه هم په ملګرو تقسیم کړم چې زه سلورم علامت هم پوره شو اوس یو علامت پاتې ده چې مهر نبوت ته د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره داسې کېناستم نبی پاسېدم د نبی اسلام د ملګرو سره په خبرو تر شو زه پاسېدم د نبی علیہ السلام شاته طرف ته بار بار تلم اوس مهر نبوت وینم کنه اخري علامت فاتره چې دا وینم بار بار د نبی علیہ السلام شاته تلم خو ویل خو مینه شو چې د الله پاک پیغمبر د صادر خطه کې چې زه د اولی مبارک وینم ویل خو مینه شو ما وی چې زه د صادر بچرتا دا سی وکړي چې زه به وینم نبی علیہ الصلوۃ والسلام را باندې پوښتنه چې سلمان فارسی سلی دل غواړي سلمان فارسی سلی دل غواړي نبی علیہ السلام داسې ځان صادر ته او کمیس نو نبی علیہ السلام دا صادر داسې لخته وکړه چې وکړو وی مهر نبوت مې د ول په منځ کې ولیدو چې د کوترې د اگې په مقدار باندې الله محمد رسول صلی الله علیه وسلم چې لیکلی شوی په چې دا مې څنګه ولیدل ورمنډه مې کړه خو مې پکې خو دا او په چغو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته فجلا شوم چې دا الله پاک پیغمبر ما د لیدل غوښتل دا مې لیدل غوښتل نبی علیہ الصلوۃ والسلام لرالما په جلا ورته شوم ما ته چې کلمه راته وایا دې کلمه راته ویله ما ته سلمان دل ترازی ما چې د الله پاک پیغمبر نشم راتله زه پر دې غلام یم زه مستقبل څنګه راسم زه راوته په تاسو مخ غلام شوی مسو کما نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته ویل چې سلمان د دې مولا سره د عقد کتابت وکړه عقد کتابت سره وکړه مکاتب دي تا جوړ کی او ته زبل دومره پیسې درکمه ما آزاد کا دا عقد سره وکړه ما چې ټیک ده اعلان خپل مولا ته چې ما آزاد کا زبر له پیسې درکمه نو چې سره څوک یو شی نه خرڅي کنه نو د سیریټي و چې څوک یې نه کنه داسې کنه زمانه مولا ډیر رضا یا غره سلمان دومره بسره راوړي دومره سره راوړي او په پلان کې باغ پټی کې رااله د کجورو یو باغ ولګوا او چې کله هغه کجورو دانې شروع کړل بیا به خبرې کوم بیا به څه کوو چې زما ارمان نه پوره کیږي زما ارمانو یو به دومره سره د کم طرف راوړم او بل دار چې کجوره دانه نسی ته کجوره نه لکه او غټیږي او بیا دانې نسی پاغه کو کولو نه لګي کجوره نه لکه کنه دا چې هغه دانې ترسه نسو کار پکې لګي چې دارمان زمانه پوره کیږي ایران نبی علیہ الصلوۃ والسلام لره استرګونه مې وخت روان شي چې الله پاک پیغمبران نکېږي ما ته چې ولي ما ته چې یو قرآن هغه دومره سره غواړي نو زما سره کم دي زه غلام یم او دویم هغه چې کجور باغ رااله ولګو چې دانې ونیسي بیا به آزادو ما دا کېږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته فرمایل چې سلمان دا خبر سره پخه کا دا ور سره کا پخه کا الله پاک پیغمبر سره کوم دي بس تو سره خبر وکړه حق سره وکړه به سره پوره کا سید زلالم امام الله ته چې دا حق درته منظور دی درته څه دی بیا زمون منظور دی چې سید هغه په خندا شي سید چې ته مال باغ لګای بیا کجوري کې بیا ورسته ګورو صحیح شو بیا مې سره وکړه ورځ لګي غون تطیر نه وی چې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم سوال جواب کوي سلمان فارسی ته زما خواله راشي اذا نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم خواله رالمه نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم را سره راکړو چې سلمان دا سره واله دا سره واله الله قربان شم د خپل محبوب نه سره سوچ چاله ورکی په کیلوګانو سره چاله ورکی نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د یو تن اسلام دومره خو د یو مسلمان آزادېدل ورته دومره خو مسلمان واله دا سره دا الله پاک پیغمبر هغه چې کوم سره یادې دا خلک دي دا خلک پوره کیږي سلمان دا وسه ته دا وته لکنه دا ورته اوتله چې سره مې وړو مولا لا مې وړو مولا ته چې دا سره اوتله چې هغه اوتله چې څومره هغه ولې دومره اوختل هغه سره ولګ ما چې وړو ولګ خو چې څومره هغه ولې دومره اوختل دا د نبی له سلام سوا معجزه و د نبی له سلام خیال سره خو شو وس کجوري مسکیږي نبی علیہ الصلوۃ کجورو د کار ټیم راغی نبی علیہ الصلوۃ والسلام راته چې سلمان ته چې زمکه برابر کی بیا ما ته سوال جواب وکړ چې کجوري پکې درلو وکړو کجوري پکې درلا ما چې زمکه برابر کا نبی علیہ السلام علیهم د الله پاک پیغمبر زمکه می تیار کړی د کجوري پکې کارل غواړي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مرګره شو صحابه کرام ور سره دي لاس په سوک نه ورړه کجوري ز په خپل کرم
نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام کجوري په خپل لاس ناهل کړي. الله په خپل لاس مبارک باندې نبی علیہ السلام باغ ولګو کجوري نال کړي. چې کجوري نال کړي کجوري دومره زر زر غټېدې چې د کجورو د بار ټایم راتلو ټولو کجورو باغ ونیو په یو کال کې. ویم کرلې کجورو سوي ولې داریم ونیولې بارداریم شولې زر زر غټې شوې. سلمان فارسی راغلی د الله پاک پیغمبر کجورو خدانې کړي دي ته راشه نن دارې لکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې لاړ په باغ کې ګرځي اوس تمام کجورو دانې نیولي خو په ټول باغ کې دوه بوټي داسې دي چې هغې دانې نه دي کړي هغې دانې نه دي کړي هغې بار نه دي نیولې. نبی علیہ السلام پریشانه شو چې دې ټول باغ د کجورې نیولي دي دوه ډکو پکې ولې دي نیولي. عمر رضی الله تعالی په خندا شو د الله پاک پیغمبر دا دوه ډکې پکې ما کړلي دا پکې ما کړلي د الله پاک پیغمبر دې ځکه کجورې نه دي کړي. نبی علیہ السلام دا وباسئ شابه ویله په خپل لاس مبارک پکې دوه ډکې نور نال کړو او چې څنګه یې نال کړو هغې دوه ډکو بار ونیو هغې هم څه ونیو بار ونیو. سلمان فارسي رضی الله تعالی عنه لاړ هغې خپل مولا له سره دې راته ویلي هغه مې درله درکړو او تا وی چې باغ راله وکړه او چې کجوري وکړي بیا به ته ازاد یې راشه هغې دانې هم نیولي دي. مالک چې وکتل وی سلمان ته ازاد یې ته ازاد یې. الله سلمان فارسي راغی د نبی علیه الصلاة والسلام په خدمت کې لګیا شو. خبره مې درته څه کوله د دین اسلام دپاره به تکلیف برداشت کوي مصیبت به برداشت کوي غمونه به برداشت کوي تهمتونه به برداشت کوي. الله دا به هر څه برداشت کوي په خپل ذات باندې ورنه هر قسمه رکاوټ به درته مخې ته راځي هر قسمه رکاوټ به درته مخې ته درځي. خلک به ستا په ذات باندې ګزار کوي. نبی علیه الصلوۃ والسلام ته جادوګر ویلی او که نه وویلی کوډګر یې ورته ویلی او که نه وویلی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جادوګر ویلی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته کوډګر ویلی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته مجنون ویلی دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته ساحر ویلی دی شاعر ورته ویلی د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لورانو له طلاقونه ورکړي دي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام لورانې د اوښانو نه راتاو کړي دي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام غاښونه مبارک شیطان کړي دي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاڼې مبارکې د وینو ډکې کړي دي. شوي دي که دا نه دي شوي؟ عایشه بیبي ته تپوس کوي د الله پاک پیغمبره په تا باندې کومه ورځ ډېره سخته راغلې ده؟ یا عایشې چې کله طایب ته لاړم که نه د طایب خلکو په ګوتو وویشتم هغه ورځ راباندې ډېره سخته وه راباندې ډېره سخته وه. زه څوک یم او ته څوک یې ما به څوک معاف کړي او تا به څوک معاف کړي ما تا ته به د دین په کار کې رکاوټ جوړېږي که نه جوړېږي؟ ضرور به درته جوړېږي. کله به دې په ذات باندې ګزار کېږي کله به دې په یو طرف ګزار کېږي کله به در باندې په بل طرف ګزار کېږي. برداشت به کوي برداشت به کوي. دا ډېر ګران کار دی دا ډېر ګران کار دی. قربان شم د احمد محمود